ټمه در دې لوی هسپتال نه یو ورکو چې کوم هسپتال ته را ترانسفر کو دا څو غنا لکه چې سمندر نه می یو وړوکی غوندې ډنډوکی ته را ورسو اوس خو ویله ده نو کرے په خوند پوه شي تاسو د بهرام بدو کې ولې ډېر خوشحالېږي خزه تربور مې دی که نه او تربور تربور د بیرې بوري که نه دا مه هېروه چې بد تربور په بد ځای کې پکارېږي څه پرېږده مړه یو خو ډېره ساه دی انې ونې سپینلې به زما چېته په کار راځي مزله سوروالې بروالې ګرځي نو تاسې خبرې مه کوئ صدف په دې خبرو باندې ډېر خفه کېږي صدف خفه کېږي یو ساده ښځې خو به خوشحاله شي یو خدای پاک د بلا نه خلاصه ده لیونی نه خلاصه شوله داسې خبرې صدف په مخکې مه کوئ عجیبه ده دا خو ډېر عجیبه خبر راته وکړه چې په کومه خبره زه خفه کېږم دی دې خوشحالېږي او چې دی خوشحالېږي نو زه خفه کېږم په ما خو رسو خفه نه شو زه خو شو چې بهرام دلته ترانسفر شو چې د کلي خلکو سره به خو شي څه تا دې څه وویل د کلي خلک دې لیوني د هسپتال ته ورشي نه خپله به ډېره ماتې کړم څه مطلب ستاسو زما د تپوس نه بغیر څوک دې لیوني له علاج له ورغم کار به سره وکړم کار به سره وکړم لکه څنګه چې د لیوني سره کړی دی او دې ټولو دې کلي دې خلکو نه به له هسپتال نه ډکم دا پاګل خانې به ډکېږم دلته سګي ډاکټر سره به تاسو سره زم او هو زما خو ته دلی وشو زه خو روانې ما ګلباغ کلی ته ډاکټر سره فکر تاسو زه زه به تاسو سره تاسو نه بغیر زما سوکې تو ما سره اوسې ګلتا او ډاکټر سره کور مور ارسب ارسب پریتم زه تاسو سره زه نو ستا خو خاله به دې راځه ډاکټر سره دلته خو نه دی راغلی ښځه چې را شي زه به درته بیا فون وکړم ښځه خدای په امان ښځې دې چا فون لبنا وه لبنا یو خوش عزیزه د بابا خان او د محمود دوستۍ ته حیران یم ولې په دې کې د حیرانۍ څه دي محمود د بابا خان د کردار نه پوره نه دی خبر محمود انکل خو د بابا خان ډېر تعریفونه کوي ته خو خو زه هم فهمه که نه چې خدای خبر د محمود کومه کمزوري ده چې د بابا خان په قصیدو نه مړېږي تر محمود انکل د بابا خان دوستۍ پسې ولې شوې بابا خان د قانون په نظر کې راغلی دی او محمود د بابا خان سره ناسته پاسته کوي نو اوس دا ضروري شوې ده چې زه په دواړو باندې نظر وساتم ته په دې سلسله کې محمود انکل سره خبره ولې نه کوې هغه نه پوهېږي خدای خبر چې بابا خان په هغه باندې څه جادو کړی دی هغه د بابا خان په هکله نه څه ویل غواړي او نه څه اورېدل غواړي دا خو به ډېره ګرانه شي چې مقصد نیک وي نو الله تعالی ګرانی اسانوي ته بابا خان الوت سما د کابې نظر نه پټ نه شي پاتې کېدی Thank you.
डंडे से मत क्यों करे? कर रहा हूँ। थैंक्स का शुक्र है। अब आई एम सॉरी इसे लग जलता है कि हम हमारे रोड तबीयत अचानक खराब से जलक ताला गान रहा सुन मेरे माँ बस्ता सो खा मखा हेल्प कर लो ना ना दस से खबर नहीं था जब पपला डॉक्टर हूँ बाय प्रोफेशन आई एम अ डॉक्टर रियली सासु रोड चलता थे गाड़ी के डॉक्टर से प्लीज सासु लगे को रही कहना देर खोश हुई डॉक्टर से प्लीज रजी लग रजी सुनो फाइन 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 सब सब शॉपिंग बैग स्टार्ट करते हैं शॉपिंग बैग ठीक बच ठीक बच सवाल सवाल उसको शाबाश शाबाश आओ रो रो बाराम बाराम देखो सब वाल वाल नो सवाल उगत सा शाबाश दर किस्ती खबर आना बस इस्तेमाल थैंक यू डॉक्टर हाउ आर यू जेंटलमैन आई एम ओके डॉक्टर हाँ साधे उस खड़े हम डॉक्टर से ठीक शुम बस दस वो तसली साथे थैंक यू डॉक्टर थैंक यू देयर इज नथिंग टू वरी अबाउट दी तो दाता क्लिफ दस टेंशन का वजह शबे दे डॉक्टर से आखिर दिल दस टेंशन दे तासु चरता उसे गे जमुंग गुलबाग के लिए डॉक्टर से गुलबाग हाँ गुलबाग तो खुजम रवानी है माँ जमाल तो अपॉइंटमेंट शुरू है दे आज डॉक्टर रिश्ते डॉक्टर से हाँ जी खद ना खुदे का बरा था तासु वाजी माँ पसी राजी कहना वाजी डॉक्टर से वाजी ठीक शुद आई फॉलो यू सलाम अलैकुम वालेकुम सलाम खान तासु ला वक्त आओ हो नदर तमारा वक्त दो खबर ला पा रहा जी खैर खूब बैठ रहा बेराम ने दुश्मन दे मारा डॉक्टर से पलाय जड़ यख नो शो ते तो तुम उधर आ गए ता तो होता तेरा खूब रहा उस पियो डॉक्टर से दाम चले पिला करे रे केना तो जरा बराबर शो मां तो मरी है वो इज मरीज मेरा करे दा वगुले निकुला का का गडे जस्ट टाइम उचा बिगा मजा मजा शिरतले ते चत बाद मन के प्रोते आगा माशुमान ना सुना खबर दी आवाग
ناروغي اس پولیس سره دي زبا ماشومان زمون مخونه پیجن خدا زه ور ته معلوم نه دي زکر چې مون ور پستر گو باندې پټه تړلې خیر سردارا خو بیا احتیاط ضروری دي آغا ماشوم سکرا را غنم چې راوسته وجه آغا تاسو بوتلی نه آغا ډیر بیمار وجه او آغا مال کپری خورا خیر دا غی خیال ساتی هر وقت چی بل گروپ تیار شو نو آغی تبایا والا کئی دیر خدا جی السلام علیکم وعلیکم جلالت خرا چراغ لی مگو لبنا دی کرتو لبنا دی کرا تاسو خو آو لبنا دی کرا زون او جلالا بیام در تیم چی خس ہو چکا جی ماں ماں جی خس ہو چکا رہے تاسو کی زور خوش ہے تین دارور سلطن یہ فضل چیزو السلام علیکم سر وعلیکم سلام سدیم سر سر یو امرجنسی دا سر امرجنسی جی سر آ رہا دا خو واقعی چی امرجنسی دا دا سی وو کچھ بل وقت بلار شو بل وقت خوری دا امرجنسی آوائٹ کی دے نشی پلیز نم بتا سو دفتر کارونا نکاوی دی رکھا دا چی دا خور دا طرف دے حکموشو نو سی چیزو تورزان او بابا سی درو لگم خان خیلی سلام علیکم وعلیکم سلام جلالا پلیز جی تاسو لاړ شئ خو محمود صاحب خو به انکار نه کوي ته داسې سوچ ولې کې چې زه ځمه محمود به څنګه انکار کوي جی او بیا دا شی په تا کې د څه کمی دی تم ډاکټر یې هغه هم ډاکټر را ده بس ته دعا کوه ښه ٹھیک تھینک یو پلیز بچے تو ہوا سا اخوا میں سا پری بچے اخوا تو پری بچے میں بچے دس نہ نہ بچے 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 دس ہوں نے کی دس ہوں نے کی بچے بچے دو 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 و ظالمان و ظالمان خدای له ګورې دا خواره چرته ډاکټر لمبوزه مړه بشي کنه بلګه کنه دې پر دې نو شروع کړی بیا سو شو سجن دې دا چې شروع کړی دا خو به خو سریا کړه مې تنګې کې بارته ګل دا جنیرا بهر کا چې په آزاد فضا کې سا واخلي کی دې شي ګوره دې سره خوشي اسې نه ونه تختی گلمیر د ځان نه ډاکټر نه جوړ زمیا داسې چلو که چې دا جینۍ فوراً کې جوړ دی تور سره خو ډېر په احتیاط باچا ته نه ودرې ډېر ښه ده بختیار ماشومه روانه کړه Thank you.
بخور ولا مردنده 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 کده ده مشروع کده کنه اشه مردنده بخور ولا مردنده مردنده تقوه اشه مردن ولا مردن ولا بخور ولا مردنده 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 طایق مردن ولا بخور ولا مردنده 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 مردن ولا بخور ولا مردنده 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 بخور ولا مردنده مردنده مردان ولا بخور ولا مردان ولا مردان ولا مردان لا بخور لا مردان لا هواي كراور سے ماشینی كراور سے بیسے سے مشن بغیر کسی گورے پوچھو گا ماشي مروري صح بول بچه والا بول بس آلی خاندا خاندا والا خدا خدا ایسا بچه Allah, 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 All